السلام علیکم دوستانو، دی وخت مونږ پښکلاوتی میوزیم یعنی غنی خان ډیرې کې موجود یو، کومه چې ضلع 400 کې واقع ده. دې کې زاړه یادګارونه پراته دي. نو اول خو به مونږ د دې مضافاتي ایریا تاسو ته وښایو. ان شاء الله دویم اپیسوډ کې به مونږ تاسو ته دې کې دننه چې کوم ارث نوادرات پراته دي هغه درته ښایو. نو راځئ اول د دې مضافاتي علاقه ګورو. نو دا د دې مین انټری ده، او دغه مخامخ چې کوم دی دی دا میوزیم دی دی کې هغه نوادرات پراته دي. نو اول تاسو ګر چاپیره دا علاقه غونډه وګورئ. دې سرخه کافی باغ دی، او هغه ماشومان چې کوم لګیا دي د هغې نه لاندې یو وړوکې غوندې ګارډن جوړ دی. او دا ټوله علاقه چې کوم دی دا پښکولاوتی میوزیم سره تړلې شوې ده، یعنی غنی خان ډیرې سره تړلې شوې ده. او دا دی خو وګورئ، نو دی خو پکې دا دې اړخ ته یو باغ دی، باغ څه کې چمن دی، او دغه دغه پکې لګېدلي دي، د اوبو نلکي دي، چورلکونه وي او ګر چاپېره اوبه ولي. او دا بره سیړۍ ختلي دي. نو دا دغه علاقې ته مورجودام دي، پښکلاوتی میوزیم غنی خان ډیرې سره ملحقه علاقه ده، او همدې سره تعلق ساتي. نو دې ته هم بره ورځو، دغه علاقه به هم درته وښایو. خو دا وګورئ، دا ښه کافي غټه علاقه کې دا میوزیم جوړ دی، نو خو دا ټور یا د چکر ځای دی. اوس مونږ غنی خان ډیرې سره ملحقه چې کوم بره ځای دی، نو هغې له ورځو. نو راځئ تاسو به هم ووینئ چې دغه بره ځای څنګه دی، او د کتو سره قابل دی او که نه دی. دا د غنی خان ډیرې زوړ بلډینګ چې کوم مخې ته باغ دی یا چمن دی، دا د هغې مناظر دي. تاسو دا ګر چاپېره وګورئ، نو ډېر زبردست بوټي پکې کرلې شوي دي. نو امید لرم چې ستاسو به دا پروګرام خوښ شوي. انشاءالله دغسې نورو پروګرامونو سره به یو ځلې بیا حاضریږي. او تاسو نه دې وخت اجازت غواړو. د الله په امان.